ننګرهار والی حیات الله حیات د وږي په شپږ ویشتمه ولایت مقام کې د اداري مجلس په غونډه کې د ادارو مسؤلینو ته د چارو سمون او یو شمېر نورو برخو کې د لازم اجراتو سپارښتنې وکړې. د دغې غونډې پر مهال ننګرهار والی حیات الله حیات د ادارو مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه تر څو د مکتوبونو منظم لیږ رالیږ او سلسله مراتبو په نظر کې نیولو سره سم په اړونده برخو کې اجرات ترسره کړي. نوموړي د ادارو مسؤلینو ته خبرداری ورکړ چې له دې وروسته هیڅوک نشي کولی چې د ولایت مقام له خبرولو پرته مرکز او یا کومبل ځای ته سفر وکړي. همدارازي ټولو ته لارښوونه وکړه چې د خپلو چارو سرته رسولو په موخه دې هر میاشت پلان جوړ او ولایت مقام سره شریک کړي. دغه راز مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه چې د عوایدو لوړېدو په برخه کې د قانون له مخې اجرات پیل کړي او همدارازي اړوند ادارو ته لارښوونه وکړه تر څو یو شمېر ولسوالیو خلک چې وچکالۍ سره مخ دي ورسره په بېلابېلو برخو کې مرستې ترسره کړي. په دغه غونډه کې ننګرهار والی د ولایت مستوفي ته د ادارو د بودیجې د لګښت معلومولو او د ادارو مسؤلینو ته د بودیجې په لګښت رسولو لارښوونه هم وکړه. د دغه غونډې پر مهال د ولایت مستوفي کوچیانو روغتیا ګمرک او ښار جوړونې ادارو مسؤلینو خپلې یو شمېر ستونزې او غوښتنې هم شریکې کړې چې ننګرهار والی لورې ورته په ټولو برخو کې د ستونزو حل ډاډ ورکړل شو.